مونږ چې په دې پښتو معاشره کې بیا په دې قبایلی علاقو کې چې د چا نم د رور عزیز نه پس او د تر تربور نه پس سر ټکېږي هغه زمونږ ګاونډي دي. حسن بصري رحمت الله علیه چې په کوم محله کې په کوفه کې اوسېږي د هغه چاردیوارۍ سره نږدې ګاونډي دی هغه باندې 4,000 درهم قرض شو. نو هغه ګاک راوستو دا کور پې خرڅوم وایي. نو ګاک ته وایي حسن بصري رحمت الله علیه خپل کور کې ناست دی د قرآن مجید تلاوت کوي خو ورکوټي کورونه و چاردیواریانې د خټو یا چې دی سیبه د لرګونه به جوړې وي داسې مستقل عمومي طور باندې دا عرفي تعمیرات بنوځي. نو هغه ګاونډي هغه ګاک ته وایي چې دا باندې په 8,000 درهم خرڅوم دا کور. هغه ته هو توبه توبه دا خو 4,000 درهم کورم نه ته څنګه په 8,000 درهم خرڅې. هغه ته د الله بنده د 4,000 درهم می کور دی کورم در کوم او د 4,000 درهم می گاونډي دی حسن بصري می گاونډي دی هغه هم در باندې خرڅوم ځکه تا ته کور خو یوازې نه پرېدم گاونډ هم ته پرېدم ځکه 9,000 روپۍ غواړم. نو حسن بصري رحمت الله دا خبره واورېدله. نو هغه فورن لاړې د 4,000 روپۍ تنظیم یې وکړو ګاونډي راووتو ته کور په چا مه خرڅوه ستا کور په دې 4,000 درهم ما واغستو په دې پیسو باندې خپل چې دی صاحب قرض ختم کا او دا ستا کور ما تا ته خپل طرف په هبه کوم ته پکې اوسېږې ستا نه ښه ګاونډي ما ته بل نشي ملاوېدلی چې زما قدر ستا په سینه کې دومره دی چې زما د ګاونډ ته قیمت لګیا نو ما ته هم پکار چې زم حسن بصري م چې ستا د ګاونډ هم قیمت ولګوم چې نو داسې ګاونډیان به څوک جوړېږي لکه لاس ود کوي غورې خدای یو بل ته وګورئ چې دا چا لاس ود کړي په جومات کې لاس ود کوي بیا بار وایي چې خلاصېدو را نه صحیح ده. مونږ د پښتنو کم ګاونډ دی الله هم دې معاف کړي زمونږ پښتانه په الټه باندې سوچ کوي. مونږ همیشه والی کنډر ساتو چې کم کنډر والی شي بم چې کوم ځای کې خلاص شي بیا د سار له پوجان کرنیل او جرنیل صاحب ته پوجان ودرولي الله دې ډډ بډ کوي کې خو سبب هم نه خلاصي پرون خلاص شوی دی ته اوس شي د سیاح خلک ودرولي دي مونږ په الټه روان یو. نو مونږ الټه سوچ کوو یو سړی چرته د خان ملک گاډه لیدلی او دا شاته پسې چاټیر پسې نو هغه چې کته کور ته چې راغلی وایي پاکه پروردګاره یو 2 رکعته نفل ماسختن کې کړي وي تبلیغ والا وایي چې په مونځ باندې هر څه میلاوېږي الله نه یې غواړه بس هغه الله لاس ود کړی پاکه پروردګاره یو ښایسته BMW ګاډی مال هم راکړې شاته پسې ټیري چې لاس راخ کلو چې شپې اوده شو په خوب کې وله څوک رالی ورته وایي چې ګاډي منظوري م در وکړه تاله ګاډی درکوو خو دې خوا ته ګاونډي له به دې 2 ورکوو څو به ورکوو جي 2 سار چې را پاسې نو ښځې ته وایي چې ښځې دې 11 نمبر ګاډي نه قربان شم چې په دې خپو ګرځي نه سړي بلډ پریشر سیوا کېږي نه معده باندې بوج راځي ورکه که په ګاډي بسته کې پیټرول لا بیا عمران خاني د ګراني کې دا به کې په تندر دي شي ګاډی ورکه نور خو پوه یو که نه چې ګاونډي له 2 ورکوي خو بیا ګاونډي د سر د برځي او د ګاونډي ترقي خو موږ نه منو هاو که نه شوګر لمخی وي او ټینشن ډپریشن دپاره هم ګرځېدل ډېر ضروري دي خو 2 کیلومتره اصلا چې کور نه جومات ته وځي ورته وایي چې بس بادشاه په بله ورځ باندې چېرته یو کلي کې زموږ په دې ماموندو کې د سپینو غوښو خو دعوت ښه ډېر کېږي ماشاءالله نو وروره کله ناکله پکې مړی وشي ملا هغې کې هم خوشحاله وي زه ښه دی که نه اوښکي خو به هم پکې غوړ شي مزید یې وروره نو کله ناکله بېخیرۍ کې خیري نو وروره پردی دعوت یې غوړلی او ډېر غوړ دعوت یې خوړلی کور ته چې رالی پاکه پروردګار 1 کروڑ روپۍ راکړې چې داسې دعوت سار لازم وکړم د شپې خوب لیدلی دی سړی وایي راغلی دی چې د 1 کروڑ روپۍ منظوري خو شوه خو د ګاونډي له به 2 کروڑ ورکوو سار چې را پاسېدلی ښځې ته وي ښځې ورکې که قناعت ښه شی دی چې کله وا وخوره او چې کله نه وه شکر صبر وباسه لیوانۍ دواړه عبادت دی پر وړو خلک څه کوي دا ټول ولې نار ګرځي زما ورور دعوت ته به ناناستي ورکېږه ځکه چې هلته ګاونډي ته ډبل میلاوي څو ورځې تېرېږي ورور جومات نه چې راوتی دی یو بوډا بابا دی د بوډاګانو باباګانو خفه کېږي مخ دوی بل کار نه سوا د پولو د چخولو نه او په جومات کې چې دی سیوه د بېځې خبرو نه او په کور کې د اندرور او د انګور او د ښځې او د خواښې او د لور سره په دې باندې لانجئ چې غوا 9 بجې شي او تاسو اوسه پورې د خوار نه در راوسته لکه بوډا بابا ذکر کوه فکر کوه عبادت کوه دعاګانې کوه استغفار کوه قبر ته نږدې شوی خوار چې ډیبۍ ته تیار ده او ته راغلی په غوا پسې نښتې ایسته کور په سر راغستی ورو په سپینه ګیره باندې غویمه جوړه کړې پردی لور خور نه سر ویستی هلکه ولې دا 9 بجو پورې غوا نه وراویستې نو چې د شپې د 9 نه ولاړه و دا نه تباه کېدله اوس د ورځې به څه تباه شي پرېږده مړه چې ولاړی څه په تندر یې ولې په زور هم ځان له کار کتی دی زړه زوری سي وایي نو هغه بوډا بابا یې کته چې هغه پولي چخی نو هغه ته خو د حیا د وجې نه څه نه دي چې کور ته راغلی جانماز یې خور کړی او 2 رکعته مونځ یې کړی دی او لاس یې چت کړی وي پاکه پروردګاره دا سترګه مینې هم په دې مېړونکې سړی ښځې ورته وي چې الله دې ډډ بډ کا
نو پولی پردیس سړی چخې او سترګې ته ځان لړندې ښځې وایي شور مه کوه دله به بېګانه راځي زما د ګاونډي په دوه ړندي که غیر ځکه چې خو ویلی شي که نه هر څه په دوه دوه دي نو زما د یو ړنده شي خو چې د ګاونډي مې دواړه باندې په ټپو کښېني بس دا غټه خبره ده نو مونږ داسې پښتانه یو وروره مونږ خپل ضرر کوو خو په دې نیت یې کوو چې دا ګاونډي مې لږ زیات ذلیله شي نو داسې ګاونډي خو به نه جوړوي که نه لکه نه د الله پیغمبر ته یو صحابي راغی د الله پیغمبره مفهوم دغه حدیث داسې دی زه د ګاونډي نه ډېر په عذاب یم وی ولې وی د الله پیغمبر کاڼي راولي زما کور کې ماشومان نشي ګرځېدلی د الله پیغمبر تو فرمایي صبر کوه څو ورځې پس بیا راغی د الله پیغمبر ګاونډي نه ډېر په عذاب یم ولې وی کاڼي راولي بیا ورته د الله پیغمبر وفرمایل صبر کوه په درېیم ځل بیا راغی د الله پیغمبر ګاونډي نه ډېر په عذاب یم ولې وی کاڼي راولي د الله پیغمبر د الله پیغمبر په درېیم ځل ورته وی صبر کوه نو ده ورته وی د الله پیغمبر زه خو صبر کومه خو زما دا ګاونډي په کاڼو راویشتلو کې صبر نه کوي نو د الله پیغمبر په سرو زرو د لیکلو خبره ورته وکړله وایي ستا د صبر بدل به د قیامت په ورځ اجر الله تا ته درکوي او ستا ګاونډي صبر نه کوي د هغې حساب به د قیامت په ورځ باندې د سزا په شکل کې الله د هغه سره کوي نو موږ به دا نیک ګاونډیان جوړېږو چې خپل مضر ګاونډي ضرر ورکوونکی ګاونډي تکلیف ورکوونکی ګاونډي بې خیر بدخواهي کوونکی ګاونډي کم از کم چې هغه خپل کردار کوي هغه خپل ځان جهنم وګټي خو کم از کم زه په خپل صبر سره خپل ځان له جنت وګټم صحیح ده که نه لګه برداشت به کوو که نه ها او څلورمه خبره دنیا متاع ده دنیا متاع وخیر متاعها امرأة صالحه دنیا متاع ده او بهترینه متاع پکې څه شی راځي امرأة صالحه ښه ښځه کومه ښځه لګه که ښځه دې ښه شوه نو وروره خو جنت دی خو که ښځه دې ښه نه شوه نو د افغانستان نه امریکا تللې ده او ستا په کور کې الله نازله کړې ده د خدای په غټ غضبونو کې او غټ عذابونو کې عذاب عظیم کې یو غټ عذاب هغه ښځه ده بیا چې خو چې کله ښه نه وي ښه هسې نه چې ځان له کار ونه ګورو او دا کمې ښځې چې زما اواز اوري دا نه یادوم خوار شي ځان له کار ګورو اوس د کاڼو نه وباسي یو سړی چېرته کراچۍ بس کې ناست و ځوان غوندې هلک و یو بوډا بابا اوس تبلیغي ناست و خواته پاکې دا پټک برید خرولي نو هغه د دې هلک هم دا برید مې ډېر بدي شو بابا تیار پټک کړی و ورته بابا سم د سړي بچی چې دا برېښ دی چې دا برنډه دې ګزارلې ده او چې څوک دا برید پرېږدي که نه زړه مې غواړي په ښار کې به دې چوک کې مې لیدلی خاصدار چې څوک دا برید پرېږدي زړه مې غواړي چې 800 کاندوسو باندې ولمه چې یو کاندوس هم پکې پوچ لاړ نه شي او که برید چېرته سړي بچي وی او دا پرېښودل سړیتوب کار وی تبلیغانو به ټول برید پرېښی وی خو زه ډېر په زارې ورته د برید د خرولو ویلي نو هغه ملا سیدیانو بسونو کې خو تللی وي هغه ډریور د سر د بره یو شیشۍ شاته ټول سیټونه پکې ښکاري چې هغه شیشه کې چې کتې را د ده په سیټ پسې شاته یو بوچور برید وال ناست یو سم را پړسېدلی دی نږدې دی چې د ټولټوړک نه دی ونیسي ده چې کتې دی را بس طبیعت یې خراب شوی روغ دی بابا ته وایي چې بابا یو د دې شاته ماما برید دي دا درته نه یادومه ته پته وه چې اوس خو مې کار خرابوي نو موږ چې دا کمې ښځې یادورو دا ښځې نه دي چې دا دلته اواز اوري دا نورې ښځې دي ګورې صحیح ده لګه دا خو دیندار دي په دین مینې ښځې دي ځکه د علماو د طلباو د قرآن ختم لو مجلس ته راغلي دي دا نیک خلک دي صحیح ده لګه نو څلورمه مسله چې دنیا متاع ده او بهترینه متاع هغه نیکه ښځه ده کومه ښځه ده جي نیکه ښځه ده او تاسو به سوال دی چې مولوي صاحب چې نیکه ښځه د یاد کړو نیکۍ څه صفت پکار دی څه شرایط اصول ضوابط دي چې په څه ښځه نیکېږي او په څه باندې بدېږي نو د الله پیغمبر فرمایي نیکې ښځې څلور خوبیانې دي څلور عادتونه دي چې یو دا چې د الله اطاعت او بندګي به کوي دا زمونږ ښځې الحمدلله باوجود سره زمونږ د ملاتوب او زمونږ د دیندارۍ او زمونږ د تبلیغ الحمدلله زمونږ عامې ښځې دینداره دي دي که نه دي هلکه فرض منځونه په اهتمام سره کوي که نه کوي جي او نوافل او تهجد او اشراق او چاشت او دعاګانې او قرآن مجید تلاوت الحمدلله د تمامو ضروریاتو او د تمامو خدماتو او مصروفیاتو باوجود او د ماشومانو د چنګ چونګ باوجود کوي که نه کوي جي او که نه ځوان خو د دې شي نه خپارېږي او لور خور ناسته د سورې واقعه هم وایي سورې تبارک الذی هم وایي سورې حمیم سجده هم وایي سورې کاف هم وایي سورې قاف هم وایي سورت یاسین هم وایي الحمدلله ټول وظایف پوره کوي او چې د چا رور لندن ته تللی زوی لندن ته تللی نو ښځې پسې د بازار نه وړولی پیسې ورکړي چې دا 100 روپۍ والا ورشه تسبیح راوړه څه راوړه جي تسبیح راوړه دلته ما تصویر ویستی که الله راواړو درته ویښیم دا تسبیح وایي راوړي چې انلیمیټډ تسبیح د لندن تسبیح دي خالکه څوک چې لندن ته تللی دا تسبیح به پیدا کوي چې
چې دا چې نشمارل کېږي کم از کم زر دي که 2000 تسبیح دي. نو لندن په بچي پسې بیا مور تسبیحات هم کوي که نه کوي لکه په زوره ووایي یا الله تی د یونان نه واړه یا الله لا اله الا الله یونان یا الله الا الله یونان ترکی لا اله الا الله استنبول لا اله الا الله اوان شیر لا اله الا الله یوکرین شیر اړی راړی که نه لګه دا پیټرول هم در پسې مور سوځي او مور مونږه د انسان په شکل کې هم نه منو مونږ ډېر نمک حرام او کمزوري خلک یو په دې باب کې که نه لکه کمې مور چې ستا لپاره نه پورې سره ټکولی دی قسم دی مونږ ته د انسان په شکل کې بیا نه ګورو چې واده وکړو بس زموږ دپاره ښځه جنت هم شي دنیا هم شي اعزاز او کمال هم شي مهارت هم شي وصف هم شي هر څه شي مور بیا مونږ نه پیژنو او دقې مور ستا لپاره چې دی صاحب دا ټول ذلتونه برداشت کړي نو بې وفایي پکار ده که وفاداري پکار ده نو مور الحمدلله زنانه دینداره دي اول وصف د ښځې د خطوب دا دی چې دا به دینداره وي دویم وصف د الله پیغمبر فرمایي د خپل خاوند تابعداره به وي چې د خپل خاوند فرمان برداره به وي د خپل خاوند منونکي به وي یو ښځه آمره وي یو عامره وي په عین سره چې عامره شي کور جوړونکي ته ویلی کېږي او چې آمره شي امر کوونکي ته کومه ښځه چې خپل خاوند ته امر کوي هغه همیشه خاوند پس ساتي او دا بې ځان چت ساتي د دې کور ټول عمر رواني د خوا غسې هم جنګ جګړې د اندرور سره د انګور سره د سخر سره د ټول خاندان سره ټول عمر جګړې وي نو د خپل خاوند فرمان برداري کوونکي به وي دا نیکه ښځه به وي او الحمدلله زمونږ عامه فضا د زنانو په دې دویم وصف کې هم دجي ده که نه دا لګه لکه ده که نه دا شکر دی چې دا چا ښځې د هغې تابعداري نه کوي نو دا پکې چېرته شاذ دي شاذ لیس بشیء وي قانون او اصول دي اکثر حکم دی اکثر دا دی چې ښځې تابعداري دي شکر دی چې دریم وصف په ښځه کې دا دی چې دا ښځه به د خاوند په غیبوبت د خاوند د مال او د عزت حفاظت کوونکې وي او زموږ زنانه الحمدلله دا درې واړه وصفونه لري د خاوند په غیبوبت کې زموږ زنانه د خپل عزت او د خاوند د مال الحمدلله حفاظت کوونکې دي که نه دی لګه او څلورم وصف یې وومه څلورم وصف یې ووم دا زموږ په زنانو کې نشته وټی پرېږدو بس ښه به که وی ووی لګه او نو خامخا یې وویل ته مه کوه چې دا ښځې هم لږې برابر شي څلورم وصف په ښځو کې دا دی چې ښه ښځه به دا وي چې خاوند ته وګوري او خاوند خوشحاله کړي خاوند کور ته راغلی د ښځې دا مخکامخ سټرکچر او بناوټ او دا تندی یې وکتل او خاوند یې خوشحاله کړو نو زموږ په باجوړ کې دا څلورم صفت زموږ په ښځو کې نشته دی جي زمونږ چې څنګه د ګاډي میټر 180 ته خیږي چې کور ته راشو د وړو د مور د لاسه د دماغ میټر هم زمونږ 180 ته خیږي بار ښه روغ جوړي په بازار کې ښه روغ جوړي په ډبګۍ ښه روغ جوړي خو چې کور ته راشي او د وړو د مور دا تیو تندی دا پیشو مخ ویني بس قدرت کار دی اټومیټک بلډ پریشر به رخیږي یاره نه پوهېږو چې دا بجلي خو بار نه و دلته څنګه راغلی دا د وړو د مور دا نوم یې نالم هلکه بیا کار خو رانهږي دا ځای پېژنې دا یې وراني نور ټول صحیح د ښځې لاس هم صحیح دی شکر دی سترګې هم صحیح دي شکر دی غوږونه هم صحیح دي دماغ او زړه هم صحیح دی خپې هم صحیح دي او د دې ټول نه د خاوند په حق کې صحیح کاروبار کوي چې شکر دی خو یو شی غلط دی هغې ته دا وایي نوم یې نالو ځان له کار مه ګورئ بېګاله به بیا ځای نه کور کې زمونږ رشته دار دی د لغړی کې دی هغه ګلګت کې کباړ کاروبار کوي نو زمونږ کر راغلی و تېر کال نو هغه زما د مور د ترور زوی دی واپس نو زما کمره کې ناست نو هغه وی چې زه ځمه په اشارو کې وي خو خبرو نه پوهېږي او نه خبرې کولی شي نو ما ورته وی کښېنه شپه به دلته وکړي بیا به سبا ځي چې نور راوخېږي په اشارو کې لږ پوهېږو نو هغه په دې اشاره پوه شوئ زما ښځه دا دی پوزې ته لاس دی پوزې ته ونیو چې مطلب میخکۍ او نتکۍ چې اچوي دا د ښځې اشاره ده چې زما ښځه به بیا ما سره څه کوي جنګ کوي دا د جنګ اشاره ده که نه ما سره بیا جنګ کوي نه ایستارېږم کور ته ځمه نو زه په دې اشاره باندې اړو پوه نه شوم مونږ خو دې سره څه واسطه نه وه ما مې خپلې والدې ته ووی چې دا دی څه وایي والدې مې ووی چې دا پوزې ته چې لاس ونیو دا د ښځې اشاره وکړله چې ښځه به بیا ما سره جنګ کوي دا ګوتې یې داسې یو بل څه وجنګولې زنځیر یې جوړ کړم مطلب چې بیا به راسه جنګ کوي نو ما مې والدې ته ووی چې ده ته ووایه چې قمقله پوهې نه یې څنګه چاړی د ښځې دا اشاره خو نه نیتکۍ او پیزوان او میخکۍ خو هر ښځه نه اچوي د ښځې دا اشاره ده جبه به هره ښځه پسې د جبې اشاره ده ګز جبه هرې ښځې ته یې بېدوي اخر مې نوم واغسته نو چې تاسو یې نه پرېږدئ ښځو ته جبې صحیح د هرې ښځې ته جبه ورصحیح وه او پیزوان او نتکۍ او میخکۍ در بعضو ښځو سره یې
نو د ښځو عمومي اشاره باندې اشاره داره چې جبه وسره شي. یو کور کې یو فقیر راغلی وه، دروازې والو په سره غرمه کې وایي د الله په رضا باندې سره کوي. نو د کور مالک را پاسېدلې وه، زنانه خوب یې را پاسولې وه، ګرمي به وه، هغې وله وړه راغستي وو، لوښي کې راویستل، ورته ویې خورې دا واله او ورکه شه وچ دې شه چې بیا چېرته پردۍ دروازې په سره غرمه کې ونه وې. نو هغې د ښه په قلار او په اطمینان اوړه واغېستل، هغه خپل کڅوړه کې خالي کړه او لوښی وله ورکو. نو چې هغه کور مالک روانه شو، ورته ویې خورې یو خبره وره، یو خبره ته کو. چې هغه ورته ودرېد وایه څه وې؟ نو پړی وله لاس کېښود، وایي دا ځای ډېر ښه دی، خو په خوله یې لاس کېښود، وایي دا ځای دې خراب دی. زړه خو دې ښه دی ځکه دې صدقه راکړه، خو په خوله دې راته خیرې وکړې، دا خوله دې خرابه ده. نو ښځې خیرې ډېرې کوي وروره، پیغورونه ډېر کوي او احسان فراموشي ډېره زیاته کوي. خاوند به 30 کاله ساتلي، خو چې یو ورځ یو ټونګه ورکړه چېرته 85 او سلګون کې ورته انکار وکړو، تا مالې څه کړي دي؟ الله دې ډډ پټ کړم، دا ته اوسه پورې چې دې صاحب دا دونه چې زندګي دې تېره کړله، ته به څه شي تېره کړله؟ دا ټیپر ټینډیا لوګان که چالان خو زموږ نیمه انات کړي بازار کور ته راوړو، دا چېرته تا ګزارلو؟ تا له ما څه کړي؟ نو احسان فراموشي ډېره زیاته کوي. او خیری لعن طعن ډېر کوي. د الله پیغمبرو فرمایل د معراج په شپه باندې چې واپس راکو شو، انتن اکثر اهل النار یا احیا معاشره النساء، ای د ښځو ډلې تاسو اکثر جهنمیانې وئ. د الله پیغمبر ولې وایي تاسو لعن طعن ډېر زیات کوئ او د خپل خاوندانو نافرماني ډېره کوئ. خاوند په 3 شیزونو باندې ښځه والی شي، په مونځ نه کولو باندې، په پرده نه کولو باندې، او خاوند ته په زینت نه کولو باندې. او زمونږ ښځې خاوند ته زینت نه کوي، نوره درس باجه ورته کوي. وروره چې کله پردي کلي کې مړی شوی مړی، نو زمونږ ښځو وروره لاس ته چې دی صاحبه شوړه نیولي او پوندو ته چې دی صاحبه ګټه نیولي، هلکه بیا څه تنده پرېوتې ما موندو کې مړی شوی دی، غاښې کې مړی شوی دی. نو ما یو ورځ په کور کې چې ښه دی کله ناکله دا پردي مړی مې ښه دي، زمونږ دا ښځې خو څه لږې لږې پاکېږي، خدای دې ته هدایت نصیب کړي. تش د سر یم د لوګو بیزي وروره او د پوندو نه چې دی صاحبه ډېرانۍ او غوشان په نوکانو کې ښه دي. توبه توبه. خو چې مړی ژوندی وشي نو زه لږې لږې را صفا شي ورته. نو په دې ډېرانۍ باندې خاوند څه کوي؟ ده ته ګوري، میخې ته ولې نه ګوري؟ یو سړي چېرته د چا اواز اورېدلی و چې نکو بې ادبي دي معافي. نو مور ته یې وایي که ژوندی یم که زمرم خدا جنۍ به کوم. هغه ورته ویې سړیه قلار شه قلار شه، حال د ویلو نه دی، جنۍ خو توره پیشونګړۍ وه، مور لیدلې وه، دی نه قلارېدو سته وله ویې کړه. نو چې د واده په شپه باندې راغله ورو ملاوېدو بې ادبي دي معاف وي، نو هغې دا پیشونګړی مخ پټ کړی ویې سړی وایي ته ما ته وایې چې زه چا ته مخ یم؟ ده چې ورته وکړو ښځې وایي ما ته یې مخ وی نور هر چا ته ښی وه. نو زمونږ حقه ښځې دي وروره، ما او تا ته ځان نه ښیي، نور درس دنیا ته ښیي. وروره برقه د څه لپاره؟ د سر پې خلک پټوي، لږه مخ پې پټوي، دا مخه پې پټوي، مخ نه مخ پې پټوي، شا پې پټوي، خپې پې پټوي، لاس پې پټوي. دا خو په جامو باندې کمیز پرتوګو په لوپټه پټي، په برقه خلک کم ځای پټوي. او زمونږ ښځې پې مخ نه پټوي، نور پې هر څه پټوي. دلته په کور کې ټوپۍ والا برقه راکاږي، ته وایې چې بس که خیر وي. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی لور عایشه رضی الله تعالی روانه ده، ای سړی دا جنۍ لکه بیماره ده، د هسپتال ته یې بوځم. ښه صحیح ده لاړه شه نو چې ځې. دلته نه برقې ټینګه را ټینګه کړي چې وړو پلار مې دوکه کو چې باروزي وروره خواږی والته مخ ښکاره کړي. وروره دغه هسپتال دغه لوښ وه کوڅه پېژنې، هغه د سینګار کوڅه عقل ته مې ورسوه. دا یې رور شي خواږی والته یې اول دا مشاهده وښودله، هغه ورته ویې خورې ډیګۍ ته شه خېچه الله دې ډډ پټ کړه. هغې هسپتال کوڅې ته ورسوي، هلته سرخیانو والی روري، هلته یې سینډلو چپړو والا روري، هلته یې بکسونو والا او لوښو والا روري، هلته یې جامو والا او قدرو والا او شپیلندنو والا روري، هلته یې ډبل بیډ شیټو والا روري، هلته چې واپس را روان شي ګنډېرو منډېرو والا روري، ځکه چې خو وږي شوي وي که نه غریبه. بیا چې خواږی کې واپس کینې ورو ګولۍ مولۍ ټولې هر څه ځان سره اغوستي، د سیلورو د لوښو په شکل کې، د جامو په شکل کې ګولۍ ورسره دي ماشاءالله 5 ټایمه به یې خوري. او دا چې دی سیبه د سرخو د پوډرو په شکل کې، او دا د چینا غوالو د چینا نګلس او د پونډونو په شکل کې 50 روپۍ والا شی نه به راځي، دا ټیبلټي، دا ګولۍ او انجکشني، دا د ړه بیماره تلي غریبه په دې شي. بس واپس چې راشي بیا یې خواږی والا روري چوک کې چې دلته کوشي ورو بیا یې بورقه کلک په سر راښکئ. نو سړي دا خیال چې دا خو خالص د صحابو د زمانې چې دی صاحب په برقه کې تلي وراله پته نه چې ټول باجوړ ته مخ ښودلی، صرف خاوند یې مخ پټ کړی. زمونږ عامې ښځې دا کار کوي که نه کوي؟ چې د ډاکټر په نوم باندې د هسپتال هغه د لوښو کوڅې د ځان رسوي که نه رسوي؟ لږ په زوره وایه لږه دا کار کوي. مه کوه چې دا ښځې ته ښه کار شي چې دا ها پې چا کړې وه چې پته مو لګي.
نو ښځه به دایي چې خاوند به خوشحالۍ دا د ښځې په وصفونو کې آخري وصف دی چې خاوند به خوشحالۍ شي. زمونږ ښځې تو با د خاوند د خوشحالولو کوشش نه کوي، نور ارس ته کوي چې پردي واده ته ځي جامې پردۍ اغوستي، سینډلې پردي اچولي، هغه سرخي پوډرې پردي مګلي، هغه ګوتمې متمې او بند بیسیله ګړۍ پردۍ اچولي صرف ځان ښودلو دپاره او روانې. نو چې د وړو پلار ولا دروازه کې ورشي نو هغه ورته روغ غوندې مخ ته واړی خورې لږ د لارې په سیټ هغې نه پېژني چې دا مې وړو مور د ټینشن